بتاؤں کس طرح تم کو کہ کیا کیا خوبصورت ہے. آواز بولا رہا ہے محبت سر ہوئی سبحان اللہ. بتاؤں کس طرح تم کو کہ کیا کیا خوبصورت ہے. بتاؤں کس طرح تم کو کہ کیا کیا خوبصورت ہے. بتاؤں کس طرح تم کو کہ کیا کیا خوبصورت ہے. محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ خوبصورت ہے. محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ خوبصورت ہے. یو اسرا محمد مصطفیٰ سارا حلیہ خوبصورت ہے. یا وجب خاموش پاتی نشی محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ. وہ جن کے حسن کی کھائی ہے قسم رب تعالیٰ نے. وہ جن کے حسن کی کھائی ہے قسم رب تعالیٰ نے. وہ زلفیں خوبصورت ہیں وہ چہرہ خوبصورت ہے. وہ زلفیں خوبصورت ہیں وہ چہرہ خوبصورت ہے. محبت سر صلی اللہ وہ زلفیں خوبصورت ہیں وہ چہرہ خوبصورت ہے. محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ. اور مکین خلد سے کہہ دو تمہاری حسن صورت سے. مکین خلد سے کہہ دو تمہاری حسن صورت سے. رسول اللہ کے پاؤں کا تلوہ خوبصورت ہے. رسول اللہ کے پاؤں کا تلوہ خوبصورت ہے. محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ. کم جب چی خاموشی اللہ دی توفیق ورگی. محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ. اور اگر چاہو قسم لے لو زمانے بھر کے شہروں سے. اگر چاہو قسم لے لو زمانے بھر کے شہروں سے. اگر چاہو قسم لے لو زمانے بھر کے شہروں سے. وہ مکہ خوبصورت ہے مدینہ خوبصورت ہے. وہ مکہ خوبصورت ہے وہ طیبہ خوبصورت ہے. محمد مصطفیٰ کا سارا حلیہ. اور ہمارا جو رشتہ ہے زمون چکم رشتہ دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ ستڑی خونی ہی کریں انشاءاللہ کہ یخنی مشوی دا زمان بعد با شیوخ رضی اغید پارا با انشاءاللہ دا طلباو چکم دا وینی اگا گرمی دا او کم اگا محبت دے کم اگا جوش و جذبہ دا اگا بزان سر انشاءاللہ دا دی زین اوڑو سید انشاءاللہ. نو کم رشتہ چی زموگ دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر دا دا آغا رشتی پا بارا کے شاعر سوئی
وہ آقا ہے ہمارے اور ہم سارے غلام ان کے، وہ آقا ہے ہمارے اور ہم سارے غلام ان کے، شاہ کونین سے اپنا یہ رشتہ خوبصورت ہے، شاہ کونین سے اپنا یہ رشتہ خوبصورت ہے، محمد مصطفیٰ کا سارا سارا حلیہ خوبصورت ہے، زپ جانا کون شمع خل جانا نیما زبادی دند جانن کرما ددوی دمخ پشما ددا سی مخبا تماشا پدی چشمان نیما زمان چی سمرا ارمانو ندی دیار دکسی ارمانی دمردا رضوان دا گلستان نیما دیار دا در خور زمان ہزار ہزار تاجنا پتختوں تاجبان دی محتاج دا سلیمان نیما ما محمد امین بخبل جانا نیمان راوڑے زتیری دن کے یو شان د ایمان نیوا نو رازا رازا زڑگی یا زوروزا در باندی گورم چاپی رد روزی خلی جنگلا در باندی گورم جنگلا در باندی گورم دیما خامخ قطار کی گور خالق دی روانا خالق دی روانا درود و سلام وائزی روزی تدا جانانا روزی تدا جانانا نو د بی بی عائشی ید بی بی عائشی کلی حجرہ دربان دی گورم چاپی رد روزی کلی جنگلا دربان دی گورم جنگلا دربان دی گورم وقت مختصر دے دا کڑی ډیر عجیبه انداز کې شاعر راټول کړي دي چې کله انسان د مکې نه مدینې ته پیل ځل لاړ شي مسجد نبوي ته ننوځي بیا د محبوب علیه السلام روضې ته رسیږي دا ټول هغه
محبتونه یې راټول کړي دي. بیا چې کله بهر ته وځي، بهر د اصحابو مقبره او بیا چې کله بهر ته راوځي مخامخ د محبوب شنه روضه ورته ښکاري، نو دغه محبت چې ټول راټول کړی دی چې کوم ملګري هلته تللي دي هغوی په دې اشعارو پوهېږي. بهرحال دا نعت مختصر کوم، وخت مختصر دی. شیخ صاحب راته مخکې نه وویل نو راورسېدي ادرېږه دا ماښامخ روضه ده، دا ماښامخ روضه ده، لیکلي په جنګلو باندې د پاک نبي نامه ده، د پاک نبي نامه ده. نو دا ښکاري په جنګلو کې شنه پرده در باندې ګورم، چاپیر د روضې ښکلې جنګلا در باندې ګورم، جنګلا در باندې ګورم. سلام وکړه صدیق ته هم سلام حضرت عمر ته، سلام حضرت عمر ته. نور نه دي پرېږدي دلته خادمانو زا بهر ته، خادمانو زا بهر ته. یا بهر د اصحابو مقبره در باندې ګورم، چاپیر د روضې ښکلې جنګلا در باندې ګورم. زه رستو رستو لاړ شه چې پوره درته ښکاره شي، پوره درته ښکاره شي. ډېر تاګې دا مودوی چې نن تند دې سړه شي، نن تند دې سړه شي. نو د شین ګنبد یو ښکلی، یا د شین ګنبد یو ښکلی نظاره در باندې ګورم، چاپیر د روضې ښکلې جنګلا در باندې ګورم، جنګلا در باندې